دا نظم میا ندیب او فیصل بیزو د خرګي ته سپیشل ډالۍ چې سر به در تخپو کې کېږدم سترګې خو مې ښکته کا ما خو ملامته کا بیا مې په جهان کې مشهور په بې غیرته کا ما خو ملامته کا زه خو درته وایم چې ستا پړی دی زما مرۍ ما کې که غلطي وه راله غوسه که اشنا مرۍ یمه که په حقه نو رانیسمه به ستا مرۍ تا ته خو دا یو خبره ما په څوکه راته کړه ما خو ملامته کړه خپله وې درغله مخ دې سپینو زړه دې تور اشنا تا خو ما ته جوړ کړلو د هر سړي پیغور اشنا زه ومه که مقل چې ګڼلې مې خپل ورور اشنا اوس هم وخت یې مړه سینه پاکه له نفرته کړه ما خو ملامته کا ما کې سړیتوب خو بې خونده ته سړی نه وي څومره چې یقین نو زما دومره ښه سړی نه وي څومره چې یقین نو ته دومره ښه سړی نه وي لنډه دا سړي چې ته د سره څه سړی نه وي ستا د جدایۍ دعا مې یاره ژبه ته تکړه ما خو ملامته کړه ګوره ورورولي دوستي کم بخته په زور نه کیږي داسې په تا ویلي په ما ویلي خو کور نه کیږي کینه فیصلې ته فیصله خو په شور نه کیږي وګوره ګریوان کې او ځان خلاص له دې دته کړه ما خو ملامته کړه هر سړی په منډه دی بیخي چا سره وخت نشته کم وخت شو پاتې دلته شان د صداقت نشته په وړو شفقت د مشر هم عزت نشته ځکه خو امان بسم الله توبه د محبت کړه ما خو ملامته کړه سر به در تخپو کې کېږدم سترګې خو مې ښکته کړه ما خو ملامته کړه بیا مې په جهان کې مشهور په بې غیرته کړه ما خو ملامته قرار وایي د خپل وجود سکروټې رو بلېدې راپسې د خپل وجود سکروټې رو بلېدې راپسې چې به روانم نو یرې به بادېدې راپسې ته د همزولو سره ما پورې خندا مه کوه ګوره میندې یمه مه کوه نخرې راپسې دا خو زما په لیونتوب باندې خبرو ځکه چې دیوالونه خندېدل به د کوټې راپسې زه چې واپس ستا د جنت ماله ته راتلم زه چې واپس ستا د جنت ماله ته راتلم سپرلی وړمه په لاره وې وږمې راپسې که ته د بل د کور مېرمن یې خو زما مینه یې که ته د بل د کور مېرمن یې خو زما مینه یې مخ رانه مه پټوه واړوه تنبې راپسې که ته د بل د کور مېرمن یې خو زما مینه یې مخ رانه مه پټوه واړوه تنبې راپسې قراره زه خو د پښتو په دام کې ګیره ومه ستا به یمه مه کوه خیرې راپسې